बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू IMS लर्नर्स द खैबर पुख्तनख्वा टेक्स्ट बुक बोर्ड पेशावर उर्दू जमात अव्वल द फर्स्ट क्लास स्टूडेंटानो अस्सलाम वालेकुम। टेस्ट एडिशन निसाब 2020 के मुताबिक द अव्वल क्लास स्टूडेंटानो मुंग तासु ته بیا د اردو په کلاس کې حاضر یو। مونږه اردو بوک کې دوه سبقونه ویلو. راځو نن به دریم نمبر سبق شروع کوو. سبق نمبر 3 دې ځای پورې مونږ ویلو او د سبق نمبر 3 سنوم دی آخری رسول صلی الله علیه و اصحابه وسلم. دا د دریم سبق نوم دی. دا تاسو ریډ کړئ स्टूडेंट्स. सोचे और बताएं आप हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या कुछ जानते हैं. صحیح دا وای تاسو سوچ سمجھ سره دا وای چې تاسو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم باره کې څه پیژنئ، هغه باره کې تاسو ته څه علم دی. او क्या आप जानते हैं लफ्ज मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिम النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے معنی ہے وہ جن کی بہت زیادہ تعریف کی گئی ہو. او لفظ خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم دا غي سمانی دا چې هغه ذات چې دا غیر زیات تعریفونه کیږي. دا به تاسو ټول ریډ کړئ. راځو پیج نمبر 88 ته. آخری رسول صلی الله علیه و اصحابه وسلم د دې سبق دا نوم دی. صحیح ده. نو د دې نه مخکې تاسو دا وپېژنئ چې دا آخری رسول څوک دی. زمونږ خوږ پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم اخرنی نبی دی. صحیح ده. او د دې نه بعد به بل نبی تر قیامته پورې نه راځي. ټیک شو. بل خبره دا نوٹ کړئ چې کله هم مونږه د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم نوم راشي هغه څوک وایي نو مونږ له پکار دی چې هغې سره درود شریف ووایو صلی الله علیه وسلم هغې سره دا ووایو. دا خبره خپل ذهن کې نوٹ کړئ. صحیح ده. راځو ګوره وایي تلفظ سیکې. تلفظ د دې زده کړئ، د دې پروناونسیشن زده کړئ. لومړی سره راځي ګوره محمد رسول الله مکه والده آمنه سچ عزت خیال. دا د دې تلفظ شو. ګوره سبق سٹارٹ کو. حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآصحابہ وسلم عرب کے شہر مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے. زمون خوږ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم د عرب په شهر کم شهر یادی مکه مکرمه میں پیدا ہوئے. مکه مکرمه کی پیدا شوی. دا د عرب یو شهر دی، یو خار دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام حضرت عبداللہ اور والدہ کا نام حضرت آمنہ تھا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم د پلار نوم سو حضرت عبداللہ او د مور نوم سو حضرت آمنہ. ٹھیک ده. دا خبره یاد ساتئ. تاسو نه څوک تپوس کی چې د نبی علیہ السلام د پلار څه نوم نو حضرت عبداللہ او د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم د مور څه نوم حضرت آمنہ. نیکسٹ ورته ګورئ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساری دنیا کے لیے نبی بنا کر بھیجے گئے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ټول دنیا د پاره نبی را لېږلی شوی دی. نبی څه مطلب دی؟ چې د الله تعالی پیغامات مونږ له راوړي. پیغامات مونږ دا راوړي هغې ته څه وایي؟ نبی. صحیح ده. یو عام شخص نه وي ښه، د الله تعالی پیغام راوړي هغې ته نبی وایي. آپ صلی اللہ علیہ وآصحابہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہے او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم د الله تعالی سره اخرنی نبی دی. صحیح ده. چې د دې نه بعد به بل نبی نه راځي تر قیامت پورې. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نه بعد یو نبی به هم بل نه راځي. ٹھیک ده. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو نیکی کی تعلیم دی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم موږ ټول ته نیکی تعلیم را کړی دی، درس را کړی دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ باتیں سکھائی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم موږ ته کمی خبرې ښودلې دي. دا خبرې د لاندې خبرې را کړې دي، دا خبرې موږ ته ښودلې دي. ٹھیک شو. کمی خبرې دي. ګورئ ورته. اللہ تعالیٰ کو ایک مانو. وہی اللہ تعالیٰ سره یو منئ. اللہ تعالیٰ سره شریک مه پیدا کوئ. اللہ تعالیٰ یو ذات دی. ہمیشہ سچ بولو. ہمیشہ تاسو له پکار دي چې رښتیا ووایئ. ٹھیک ده. بڑوں کی عزت کرو او د مشرانو څه کوئ؟ عزت کوئ. چوٹو کا خیال رکھو او په ماشومانو د چوٹو د وړو څه کوئ؟ خیال ساتئ. دوسروں کے کام او د نورو په کار باندې راځئ. صحیح ده. مطلب د نورو سره لاس اړوئ، نورو هیلپ کوئ، مدد کوئ. نیکسٹ ګورئ. ہم سب آپ صلی اللہ علیہ وآصحابہ وسلم سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں. مونږ ټول پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سره ډیر زیات محبت کوو.
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात पर अमल करते हैं और पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हर खबर बांधे सको अमल करो, इससे अल्लाह ताला राजी होता है और बदी बांधी अल्लाह ताला मोंग न सकीगी राजी कीगी, सही दा खुशहालीगी. موږ له پکار دي چې موږ خو خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د زړه نه محبت وکړو او داغه په هر خبره باندې لبیک وایو، صحیح ده، او د الله تعالی په احکاماتو باندې عمل وکړو. بیا راځي ګوره ټهره اور بتائے لږ سات ودرېږئ او ووایئ سوی آپ صلی الله علیه وسلم نے ہمیں بڑوں کے لیے کیا حکم دیا. پیغمبر صلی الله علیه وسلم مونږ ته د غټو د پاره څه حکم را کړی دی. نو ګوره دلته مونږ ویلي چې بړو کی عزت کرو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مونږ ته ویلي دي چې د مشرانو څه کوئ عزت کوئ. بل سوی اللہ تعالیٰ کس بات سے راضی ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کمی خبره باندې راضی کیږي خوشحالیږي. نو ګوره دلته مونږ ویل چې آپ صلی الله علیه وسلم کی ہر بات پر عمل کرتے ہیں اس سے اللہ تعالیٰ راضی ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ راضی کیږي خوشحالیږي. پکچر کې وګورئ دا د نبی علیہ السلام روزه مبارکه ده، وګورئ څومره ښکلې ده. بیا لاندې راځي هم نے سیکھا مونږ صحیح زده کړه. نبی کریم حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق مکہ مکرمہ سے تھا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تعلق کم سے سره مکہ مکرمہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اچھے اچھے کام کرنے کی تعلیم دی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مونږ ته د ښه کارونو تعلیم راکړې، ترغیب راکړې. آپ صلی الله علیه وسلم الله تعالی کې آخری نبی ہے او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله تعالی اخرنی نبی د دې نه بعد به بل نبی نه راځي تر قیامت پورې. راځو نیکسٹ پیج نمبر 89. دا دریم نمبر سبق ختم شو. اوس د دې مشق وایو، صحیح ده، ایکسرسائز کو. نئے الفاظ، نوی الفاظ دی لومبه سوی دی ہوئے الفاظ کے معنی سمجھے. کم الفاظ چې راکړي دي د دې معنی تاسو بدی باندې ځان پوي کوي، ځان بدی باندې پوي کوي. الفاظ معنی ګوره نبی څه ته وایي؟ خبر پہنچانے والا، خبر چې راوړي هغې ته نبی وایي. یعنی اللہ تعالیٰ کا پیغام لوگوں کو بتانے والا، دا اللہ تعالیٰ پیغام خلقو ته رسول هغه څوک کوي؟ نبی. ٹھیک ده. رسول څه ته وایي؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجا گیا، دا اللہ تعالیٰ د طرفه چې راغلی وي هغه ته څه وایي؟ رسول. عزت څه ته وایي؟ شان یا بڑائی، صحیح ده، مطلب ریسپیکٹ، شان، بڑائی دې ته څه وایي؟ عزت. والد څه ته وایي؟ باپ، ابو، فادر ورته انګلیش کې وایي، صحیح ده. پلار ته څه وایي؟ والد. والده، ما، امی دا مور ته ویلی شي. مور چې څه ته وایي؟ هغې ته څه وایي؟ والده. نیکسٹ راځي آپ نے کیا سمجھا، تاسو صحیح زده کړل به دې کې. نو دا به تاسو موږ ته په کمنټ کې ووایي. دویم راځي سبق کې مطابق کالم ملای. د سبق مطابق تاسو څه وکئ؟ کالمونه ملاو کوئ، صحیح ده که دا کالم A او کالم B راکړي دي، تاسو به دا یو بل سره د فوټې په ذریعه ښایسته طریقې سره ملاو کوئ. ټیک شو. نو راځو ګوره تاسو به فوټه راواخلئ او دا به ملاو کوئ. ګوره الله تعالی کو دې ته څه راځي؟ الله تعالی کو ایک مانو، دې کې به وګورئ. نو دا به دې سره ملاو کوئ. الله تعالی کو ایک مانو، الله تعالی یو منئ، الله تعالی سره شریک مه پیدا کوئ. همیشه سره دې کې وګورئ، همیشه سچ بولو دا دی. نو تاسو به دا فوټې په ذریعه دې سره ملاو کوئ. همیشه رښتیا وایئ، دروغ مه وایئ، صحیح ده. بیا راځي دوسروں کے، نو څه راځي به دې کې؟ دوسروں کے کام آو، دا به دې سره ملاو کوئ. دوسروں کے کام آو، د نورو خلکو سره هیلپ کوئ، مدد کوئ، لاس ور سره اړوئ. بیا راځي بڑوں کی عزت کرو، د مشرانو څه کوئ؟ عزت کوئ، دا به دې سره ملاو کوئ، صحیح ده. نیکسٹ دی چھوٹوں کا خیال رکھو، د ماشومانو څه ساتئ؟ خیال ساتئ، په هغوی باندې شفقت کوئ، دا به دغه شان ملاو کوئ. دا به فوټې په ذریعه ملاو کوئ ټول، صحیح ده. ورپسې نیکسٹ راځي ګوره دیے ہوئے سوالوں کے زبانی جواب دے. سوالونه راکړي دي، د دې زبانی په یاد باندې جوابونه وایي. لومبی سوال راځي حضرت محمد رسول الله خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم کہاں پیدا ہوئے. د دې جواب به دې بوک کې شته، خو مونږ تاسو ته په کاپۍ باندې هم لیکلي دي. کاپۍ کې لومبی درته په بوک کې ښیم، بیا تاسو ته کاپۍ کې ښیم، صحیح ده. راځو ګوره د دې جواب دی حضرت محمد رسول الله خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم عرب کے شہر مکہ مکرمہ پیدا ہوئے. دا د دې جواب شو. دویم وګورئ، دویم بیا کوم سوال؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے محترم والد اور والدہ کا نام بتائے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم محترم پلار او د مور نوم ووایي. د دې جواب هم دلته شته. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ګوره آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام حضرت عبداللہ اور والدہ کا نام حضرت آمنہ تھا. دا د دې جواب شو. ٹھیک ده. دریم کوم سوال دی وګورئ دی خوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کون کون سی باتیں بتائی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته کمی خبرې ښودلې دي. نو دا مونږ به دې سبق کې ویلو. چا چې دا سبق په صحیح طریقې سره اورېدلی وي، ځان یې پرې پوه کړی وي، ویلی وي، د هغې ته دا سوالونه آسان دي. ښه آلریډي مونږ سبق کې ویلو. نو ګوره آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ باتیں سکھائی. اللہ تعالیٰ کو ایک مانو، ہمیشہ سچ بولو، بڑوں کی عزت کرو، چھوٹوں کا خیال رکھو، دوسروں کے کام آو. دا د دې جواب شو. ټیک شو. نو ګورئ دا دلته په بوک کې ما تاسو ته وښودو. اوس تاسو ته په کاپۍ کې چې کوم ما تاسو ته دپاره تیار کړی دی هغه هم تاسو وګورئ. دا د دې جوابات دي. ګورئ ورته
देखो ګورئ سبق نمبر 3 دی آخر رسول صلی الله علیه وسلم سوالات کے جوابات صحیح ده لومبه سوال دا دی حضرت محمد رسول الله خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم کہاں پیدا ہوئے پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوم ځای کې پیدا شو جواب بدغه شانو لیکي حضرت محمد رسول الله خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم عرب کے شہر مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عرب په شہر مکہ مکرمہ کې پیدا شوی صحیح ده دویم نمبر سوال دی آپ صلی الله علیه وسلم کے محترم والد اور والدہ کا نام بتائیں پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پلار او د مور نوم ولیکي وائد اغلشان جواب بولی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام حضرت عبداللہ اور والدہ کا نام حضرت آمنہ تھا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دم پلار سنمو حضرت عبداللہ اور دموری سنمو حضرت آمنہ جیم دریم سوال دے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کون کون سی باتیں بتائیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تک کمی خبری ویلی دی خودلی دی جواب بولی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ باتیں بتائی کمی خبری رات خولی دی اللہ تعالیٰ کو ایک مانو اللہ تعالیٰ یو منئی بڑوں کی عزت کرو دو مشرانو سے کوئی عزت کوئی ہمیشہ سچ بولو ہمیشہ تاسو رشتیا وای چھوٹوں کا خیال رکھو د ماشومانو خیال ساتي دوسرو کې کام او د نورو خلکو سره هیلپ کوي مدد کوي دا په کار راځي دا د دې جواب شو نو دا به تاسو دا شان صحیح طریقې سره ولیکئ د خپل رائټینګ هم خیال ساتي سوال جواب هغه صحیح طریقې سره تاسو حل کوئ دین سکرین شاټ هم اغستې شي صحیح دا سکرین شاټ ته واخلئ شاباس ها راځو ورپسې نیکسټ دی بل پیج ته راځو پیج نمبر 90 ته اوس ورپسې راځي مل کر کرے بات ټول رايوځای شي او دا خبر اوکی سوئی گورائی ایک دوسرے سے پوچھے کہ آپ حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی کن کن باتوں پر عمل کرتے ہیں تاسو ټول رايوځای شي او یو بل نه تاسو کوي کلاس روم کې خپل چې تاسو ټول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کم په خبرو باندې عمل کوئ نو دا تاسو یو ټاسک دی دا به تاسو ټول صحیح طریقې سره خپل اکټیویټي یو ټاسک دا به تاسو حل کړئ صحیح ده بیا راځي لفظوں کا کھیل 5 نمبر ماریا سے کھیلتے ہوئے مختلف حروف کے بلاک ادھر ادھر ہو گئے ہیں آپ دیے ہوئے الفاظ کے حروف تلاش کرنے میں اس کی مدد کریں صحیح ده مختلف بلاکونه راکړي دي نه وي ګډوډ شوي دي او تاسو د دې حروف رايوځای کوي تلاش وکړئ او د دې مدد وکړئ کوم حروف دي ګوره دلته موږ سره راکړي دي آخري نبی قرآن مکه مدینه اسلام سچ دا حروف دي وي دا تاسو بدی کې سرچ کړئ یو موږ سره راکړی لومبه نمبر آخري نو الف بات آخري ګوره آخري دینه به دایره تا وکړئ دویم څه ټکی د نبی دا یو خسته غوندي اکټیویټي تاسو د پاره یو ټاسک ته اکټیویټي دا ټول سټوډنټس به تاسو خپل پنسل سره به دا ډک کوي صحیح ده دا به تاسو د اکټیویټي حل کوي نو ګوره دویم نمبر راځي څه شی نبی به اوس موږ دی کې ګورو چې نبی په کوم ځای کې دی ګوره ښه دا دی نبی نو دا به موږ دا شان دایره به د دې نه تاو کو دا ټکی به جوړ شي نبی نون بی او یې ټیک شو کنه دا مو شو بل راځي قرآن ټکی به وګورو چې دا د کم دا بس کم ځای سره ملاویږي دا ټکی به اوس پیدا کو ګوره قرآن دې کې تاسو ګورئ ښه صحیح طریقې سره ګورئ دا پیدا کوي چې دا کم ټاسک دی موږ لا اکټیویټي راکړې ده چې دا ورلا حل کو دا وګورئ قاف ری الف مد ا نون دا به دا شان تاو کې ټیک شو دا مو شو بل سره راځي مکه وګورئ دا دی مکه دا شان دا به هم دا شان وکړئ ګوره ورته پنسل سره به دا کوئ ښه دا به دا شان راتاو کوئ صحیح شو بیا سره راځي مدینه په کې وګورئ دا دی مدینه دا وګورئ دا دی دینه به داسې دایره تاوه کوي دا مو شو بل سره راځي اسلام د وګورئ دا دی اسلام دایره به داسې د دین هم تاو کوي دا مو شو بل سره راځي ګوره سچ کم دی دا دی سچ دا دی ٹھیک شو دا هم حل شو نو دا تاسو یو اکټیویټي وا دا به تاسو ټول سټوډنټ صحیح طریقې سره فل کړئ ورپسې راځي نیکسٹ پیج نمبر 91 سنیں اور لکھ کے املا صحیح ده واورئ او تاسو املا ولیکئ یو املا دا مطلب دی کې خپل ټکی یو څو لفظونه ولیکئ املا د پاره چې تاسو زده شي راځو زه یو څو ټکی لیکم تاسو نو ټکی هم لیکلی شئ نیکی ما ولیکل صحیح ده نیکی بل څه ولیکم عزت ټیک شو بل څه لیکلی شئ کام بل بس ولیکم شهر بل بس ولیکم پیدا ٹھیک ده بل بس ولیکم سچ بل بولیکو خیال بل بولیکم عمل
دا به هم تاسو دغه شان ولیکئ، ستاسو املا به مو شي او لیکئ دا فیلنګ به مو شي. ټیک شو. قواعد سیکھے، قواعد راکړي وي دا زده کئ. 7 نمبر पढ़े, सच बोलो, खाना खा लो, लड़ाई मत करो, इस वक्त बाहर ना जाओ, गौर करे तो पहले 2 जुमलों में कोई काम करने को कहा जा रहा है, आखिरी 2 जुमलों में किसी काम से रोका जा रहा है. تاسو وي بدی باندې غورو کوي. کم پهلنی 2 جملې چې دی هغه کې د کار باره کې وایي چې سکار سټاس کې را کړی دی او وروستنی چې کوم اخرنی 2 جملې دی هغه کې صدکار نه منی کولو حکم یې کړی دی. خیال هم دی لکه دلته وګورئ سچ بولو، څه کام کولو کوشش کوي، کانا کالو، خیال هم دی. او اخرنو کې وګورئ د منی کولو کوشش دی، لڑائی مت کرو، اس وقت باہر نہ جاؤ. ان जैसे 2 जुमले लिख के ददी पशान यौ 2 जुमली ولیکي. ګوره کوئی काम करने को कहे, किसी काम से रोके. دلته به تاسو د کار کولو ټاسک باره کې ولیکي او دلته به د منی کولو هغه کار منی کولو باره کې ولیکي. یو 2 جملې. ټیک ده. نو تاسو هر څه جملې لیکلی شئ. زه تاسو د پاره 2 جملې لیکم چې بیټ جاو دا د کار کولو دغه شو. ټیک شو. او د منی کولو به ولیکو چې پول مت توړو، پول مت توړو. دویم بس ولیکم یو بل کار رک جاو، ودرېږه. او د منی کولو به وکړو आपस में मत लड़ो, आपस में मत लड़ो. ٹھیک شو. دین علاوه تاسو نور هو جملې لیکلی شئ ښه. او دا ماسي یو ورزش تاسو دپاره یو 2 جملې ریډي کړي ولیکلي. 8 نمبر آپ کو امی ابو کن کاموں کو کرنے کا کہتے ہیں اور کن کاموں سے روکتے ہیں ایک دوسرے کو بتائے. وای تاسو کوم مور پلار شي کوم کارونو تاسو ته خبره کوي، مطلب کوم کارونه په تاسو کوي او کوم کارونو نه منی کول کوي چې هغې نه تاسو منی کی. دا تاسو یو بل ته خپل سټوډنټس یو باره کې یو بل ته تاسو ووایئ. دا به هم تاسو یو اکټیویټي شو، دا به تاسو په خپله وکئ. راځو ورپسې نیکسټ پیج ته، پیج نمبر 92 ته ورپسې راځي. پړې وای دا راکړي دي دا تاسو کوي ووایئ لکه پروناؤنسیشن د دې زده کوي. 9 نمبر دی ہوئی عبارت کو درست تلفظ سے پڑھے. عبارت راکړي وای دا تاسو درست تلفظ سره ووایئ چې د دې دا ټکي څنګه ادا کیږي او د دې پروناؤنسیشن تاسو زده کوي. صحیح ده. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بچوں سے بہت محبت تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو راستے میں کوئی بچہ نظر آتا تو اسے سواری پر بٹھا لیتے، پاس کوئی میٹھی چیز ہوتی تو بچوں کو کھلاتے. بچے آپ صلی الله علیه وسلم سے مل کر بہت خوش ہوتے. پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ماشومان ډېر زیات محبت کولو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې په لاره کې څوک ماشوم ښکاره شو په نظر به رااله نو هغه به په خپل سواری باندې کېنولو او کو نور بور سره داسې خوږ سیزو په لاس کې یا بور سره نو هغه به ماشومان لا ورکول خړل به پی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماشومان سره به چې ملاویدل ډېر زیات به خوشاله دو، ډېر زیات به خوشاله او چې ماشومان سره به کله ملاویدل. ٹھیک شو. कुछ नया लिखे सनवी वो लिखे. 10 नंबर आप कौन कौन से अच्छे काम करते हैं 3 जुमले लिखे. تاسو وای کم کم ښه کارونه کوي یو 3 جملې ولیکئ. ټیک ده. نو 3 جملې زه تاسو ته دلته لیکم. تاسو خپل یو 3 جملې لیکلی شئ خو زه تاسو ته دلته یو جدا یو 3 جملې لیکم چې کم ښه کارونه کوي. ټیک ده. لکه زه اوس لیکم چې څه شی میں کسی سے جھگڑا نہیں کرتا. لومبه لیکم میں کسی سے جھگڑا نہیں کرتا. ٹھیک ده. کو الکان وی صحیح ده. میل هغه بسلی کی کرتا. کو جنکی وی فیمیل وی هغه بدلتا کرتی لیکی. دې ته خیال کوئ. صحیح ده. بل جمله سو لیکي. بل جمله لیکي شي میں بڑوں کی عزت کرتا ہوں. میں بڑوں کی عزت کرتا ہوں. کو الکی هغه به کرتا لیکي، کو جنوي هغه به کرتی لیکي. درېمه جمله څه لیکلی شي میں چھوٹوں سے پیار کرتا ہوں. میں چھوٹوں سے پیار کرتا ہوں. الکان به کرتا لیکي، جنکی به کرتی لیکي. زه چا سره جګړه نه کوم. ټیک ده. او زه د مشرانو عزت کوم او د ماشومانو سره پیار کوم، ماشومانو باندې شفقت کوم. ټیک شو. دا یو 3 جملې موږ تاسو لپاره ولیکلي. تاسو هر یو شی خپل جملې دلته ولیکئ. صحیح ده. لاست نمبر راځي او کرے کام.
11 नंबर, उस्ताद या उस्तानी की मदद से एक चार्ट पर प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चंद बातें लिख के इस चार्ट को कमरा जुमात में आवेजा करें। सही दा د خپل ټیچر په مدد سره یو چارت به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا غوي یو څو خبرې به پاغي باندې ولیکي، هغه چارت به خپل کمره کې راځوړن کوي یا به په میخونو سره ولګوي، دا سکاچ ټیپ سره به ولګوي، هغه به تاسو التر اویزا کوي. نو دا تاسو یو ټاسک شو، ټیک دا ټول سټوډنټس به دا وکي، ټیک دا بیا په کمنټ کې د دې ریپلی مونږ ته کولای شي. امید لرم تاسو به بدی باندې پوښي وي. زموږ سبق نمبر 3 آخري رسول خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم دې پورې ختم شو. ان شاء الله بل ویډیو کې به پیج نمبر 93 او کم سلورم سبق چې دی او مل کر کام کرے. صحیح دا به تاسو له درکو. دې سره زمونږ ویډیو سره رسی، خپل سټډي جاری ساتي او خپل ویډیوز ګورئ، کنټینیو سټډي ساتي، پیپرو د پاره خپل تیاری کوئ. کو زمونږ دا ویډیو هم خوښ شوی وي نو زمونږ دا چینل خپل مرګرو سره شیر کړئ، سبسکرایب کړئ، لایک کړئ، دا بس تاسو ډیره مهرباني وي او مونږ لرا کوي اجازت. الله حافظ.